د خصوصي متشبثینو د نړیوال مرکز مسؤلان وایي چې انحصار او احتکار په دې هیواد کې د اداري فساد ستره برخه جوړوي. په یوه علمي غونډه کې چې د پوهنتونونو د استازو، مدني نهادونو او یو شمېر ملي او بین المللي موسسو په حضور په کابل ښار کې جوړه شوې وه، پکې په انحصار او احتکار کې د فساد د مخنیولو د لارو چارو په څرنګوالي بحث وشو. د خصوصي بین المللي متشبثینو د مرکز مسؤول محمد نصیب د دې غونډې د هدف په اړه وویل چې هدف دا دی څرنګه انحصار په افغانستان کې قانونمند او له اداري فساد څخه پاک کړو. نتیجه دا ده چې موږ غواړو چې د دې عوامل پیدا کړو او بیا د انحصار او احتکار د له منځه وړلو لپاره وړاندیزونه ولرو. د وړاندیزونو لپاره یو کاري ګروپ ولرو چې هغه وکولی شي د زی دخلو مراجعو سره په دې رابطه خبرې وکړي، او په آینده کې د انحصار او احتکار نه موږ خلاص شو او د آزاد بازار اقتصاد ته رشد ورکو او په افغانستان کې ولسواکي پیاوړي شي. د دې غونډې ګډونوالو د اداري فساد په عواملو په خاص ډول په انحصار او احتکار بحث وکړو، او د افغانستان په تجارتي محیط د دغو پدیدو په ناوړه اغیز اندېښنې وښودلې. په کوم ځای کې چې اداري فساد وجود لري هلته زمینه د انحصار او احتکار لپاره ځکه مساعدېږي چې هغه کسان، هغه اقتصادي فعالین یا چې هغوی اقتصادي فعالیتونه کوي، هغوی د بعض کسانو سره په تماس کې د فساد له طریقه دوی کولی شي چې مثلا انحصار زمینه ذاته مساعده کې او د بعض اموال په بازار کې د هغوی تقسیم، د هغوی تولید یا د هغوی عرضه دا په خپل انحصار کې راولي. ټاکل شوې ده چې د دغې غونډې د کار پایلې او د حل د لارو چارو موندل د دولتي ادارو، مدني ټولنې او تمویل کوونکو ټولنو په واک کې ورکړل شي. نظیفه، احساس، امریکا غږ، آشنا تلویزیون، کابل.